د علي معراج حادث شوه درنو لیدونکو د ښار د امنیت خاطر باندې د اسلامي امارت مجاهدین موټران ګوري او تلاشي کوي تاسو وینئ چې کابل خاران ډیر خوشاله دي مجاهدین د تکبیر په زمزمو سره بدرګه کړل دا د الحمدلله مجاهدینو هم بشپړ امنیت ورته راوسته لکه مخکې چې یو کس موږ ته یادونه وکړه چې په ټولو شپو کې نن موږ ځکه ډېر اطمینان وو چې نن هېڅ تصور نه کېده چې غل به غلا کوي او اختطافګر به اختطاف کوي نو الحمدلله مجاهدین فعال حضور لري یوه ذره مشکل نشته ښار او د ښار اړوند سیمو کې ځانګړي قطعات ځای پر ځای شوي دي